دوستانو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. تیر ورځ موږ تاسو د مایکروسافټ ورډ پروګرام د لیو ټیب تر پیج سیټ اپ پورې ویل او پیج سیټ اپ مخلاص کړو. نن به په پاراګراف او ارینج باندې خبرې وکړو. لومړی به زه راشم دلته یو څه لیکل وکړم. فرض کړه زه به ولیکم چې واټ از کمپیوټر او له هغې څخه وروسته به زه یو څه پاراګرافونه هم یو څلور پاراګرافونه به هم ولیکم. ګورې دغه پاراګرافونه ما ولیکل. دې څخه وروسته زه راځم د عنوان چې دی ورته کنټرول بی کوم بولډ کوم او له دې وروسته دا ټکسټ ورته انتخابوم هم زه راځم او دا ورته جسټیفای کوم. اوس زه دلته درېږم چې کله دلته ودرېدم لیو ټیب ته راځم زه غواړم دغه لیفټ سایډ ته د ما د پاراګراف چې دی لږ ځای سپین پرېږدم نو دلته لیفټ ورته انتخابوم او دلته راځم. په دې ډول موږ کولی شو چې لیفټ سایډ ځان ته سپین کړو. دلته کولی شو یو عکس اضافه کړو هر څه ضرورت دپاره چې سپین کړی یا تش کړی م استفاده ترېنه کولی شو. دومه خبره دا ده ګورې زه دلته درېږم ورته وایم یاره رایټ سایډ طرف ته هم یا رایټ سایډ ته هم یو څه ځای ماته تش کړه دلته هم زما ضرورت دی. په دې شکل موږ تاسې کولی شو چې رایټ سایډ ته هم لږ ځای سپین کړو ځان ته یا تشی کړو. که نه غواړئ نو بیرته بک شئ نو کولی شئ چې بیرته بک شئ. بله خبره هم ګورئ کرزر زه همدغه دوم پاراګراف کې دراوم له دې څخه وروسته زه راځم سپیسینګ ته. سپیسینګ زه ورته وایم له دې نه بیفور مخکې دغه ځای کې سپیسینګ ماته اضافه کړه نو زه ورته راځم په دې ډول سپیسینګ ورته کم و زیات کولی شم. او که چېرته زه همدغلته کرزر چې ولاړ ده له دې نه وروسته چې کوم پاراګرافونه دي د دېو ترمنځ سپیسینګ زیات کړه نو چې کله راشم له دې نه وروسته چې کوم پاراګراف دی یا افټر پاراګراف چې دی سپیسینګ اضافه کولی شو. دا هم موږ سره د سپیسینګ خبره وه. بله خبره موږ سره د ارینج یا ارینجمنټ په اړه ده. زه راځم یو عکس اخلم انزرټ ته راځم له هغې څخه وروسته پکچرز ته راځم او یو عکس اخلم. ډیسکټاپ ته راځم د ډیسکټاپ څخه وروسته فرض که دا یو عکس دی یو لوګو به واخلو. فرض که دا یو لوګو ده دا لوګو مو واخیسته دا مې انزرټ که. چې کله دا لوګو مې انزرټ که دا لوګو چې زه اوس پورته خېژوم چېرته چې زما خوښه یې هلته دا نه ځي نو زه راځم لیوټ ته او له دې څخه وروسته اول به پوزیشن باندې خبرې وکړو. ګورې پوزیشن باندې چې راغلم وایي دغه عکس یا دغه لوګو تاسې غواړئ کومې خواته راشي نو ما ورته انتخاب که ټاپ لیفټ. ګورې ټاپ لیفټ ته راغی. که چېرته ستاسې ټاپ لیفټ په کار نه وي سنټر په کار وي سنټر ورته انتخابولی شئ. همدا ډول کولی شئ لیفټ ورته انتخاب کړئ. کولی شئ چې بیخي د ورقې منځ ورته انتخاب کړئ. بیا د ورقې په منځ کې رایټ او لیفټ ورته انتخابولی شئ. باټم ورته انتخابولی شئ. باټم کې بیا رایټ سنټر لیفټ ورته انتخابولی شئ. نو هرې خواته چې ستاسې په کار وي هغه عکس تاسې کولی شئ چې په دې طریقه هغه عکس راوړئ. نو زه به راشم بیرته دغه ځای به ورته انتخاب کړم. نو دا موږ سره د عکس خبره شو. خو کله چې زه دا عکس غواړم په خپله خوښه انتقال کړم نو زه راځم دلته دا سکویر ورته اخلم. چې کله سکویر مې واخیسته د عکس به لږ وړوکی کړم زه. ګورې دا زه اوس هرې خواته وړلی شم. د سکویر څخه هدف دا دی ګورئ دغه عکس چې ما چېرته کېښودو د دې ټاپ طرف ته باټم رایټ لیفټ څلورو خواو ته خط لیکل کېدلی شي او خط به پکې موجود وي. خو که چېرته زه ورته راشم او دلته ورته انتخاب کړم ټیټ چې کله ټیټ مې انتخاب کړو اوس هم د دې ټولو خواو ته خط لیکل کېږي ولې دغه خط چې دی د آبجیکټ یا د عکس سره نږدې شو. ګورې دلته دا سپیسینګ ډېر کم شو ډېر سره نږدې شو ټیټ شو. خو که سکویر ورته انتخاب کړم ګورې دا ځایونو کې سپیس بیرته زیات شو نو زه ورته ټیټ انتخابوم سپیس کمیږي. ترو هم همدغه خبره ده چې عکس دپاره چې دی دغه شاوخوا کې چې دا کوم سپیس دی خط به ورسره نږدې راځي. بله خبره چې دی دلته ټاپ ان باټم دی. ټاپ او ان باټم څخه هدف دا دی چې کله ټاپ او ان باټم اپشن ته ورته آن که ګورې دغه کمانډ چې کله زه دا تصویر هرې خوا ته وړم نو دغه رایټ او لیفټ طرف ته موږ سره دا ځای تشیږي. فقط ټاپ او باټم طرف ته به خط او نور به دې خوا خط ته اجازه نه ورکوي چې زما د عکس اوسیږي. خو زه ورته وایم یاره دا صحیح نه ده نو زه ورته انتخابوم سکویر. ورته سکویر صحیح ده. بله خبره دلته راپ ټکس ته راځم بهایند ټکس ورته انتخابوم. بهایند ټکس یعنی دغه زما عکس چې دی دغه د ټکس شاته بوځه. ګورې د ټکس شاته یې بوتو. همدا ډول راپ ټکس ته راځم ورته وایم چې ان فرنټ آف ټکس د ټکس نه یې مخکې راوړه. ګورې ټکس نه یې مخکې راته راوړه. اوس ټکس چې شاته ټکس دی هغه ورکېږي. هر ځای کې چې زه عکس ږدم شاته چې ټکس دی هغه ورکېږي.
نو دا هم موږ سره د رایټ بیهایند ټیکس او ان فرنٹ اف ټیکس خبره وه. بل ایډیټ ډراپ پوینټس دی، کله چې دې باندې کلیک وکړم ګوري دلته څه ډاټونه ورکوي. تاسې کولی شئ چې په خپله خوښه باندې دغه ډاټونو کې ایډیټ وکړئ. ګورئ زه وایم یاره دا خط په دغه شکل راشي، همدا ډول دا خط د دې ځای نه په دې شکل راشي. ګورئ اوس په دې شکل دا خطونه دا ځای نه ما ورته سپین کړي په دې شکل راغی. نو تاسې کولی شئ چې رب ټیکس ته راشئ او د هغې څخه وروسته ایډیټ رب پوینټ ورته انتخاب کړئ، په خپله خوښه ورته څه وکړئ ډیزاین وکړئ. ګورئ زه دا عکس اوس کولی شم چې هر ځای ته ویسم، دې ټاپ ځای کې مې ښودلی شم، دلته یې مې ښودلی شم، دلته یې مې ښودلی شم، هر ځای کې چې زما خوښه یې زه کولی شم چې موو کړم انتقال یې کړم. خو که چېرته زه د رب ټیکس ته راشم او دلته موو ویت ټیکس ورته انتخاب کړم یا فکس پوزیشن آن پیج ورته لرې کړم، اوس ګورئ دا عکس زه پورته نشم وړلی. ولې پورته نشم وړلی؟ ځکه یې پورته نشم وړلی ځینې وخت ګورئ یو تاسې به مکتوب استلام پیشنهاد دا لیدلی وي چې دغه پاس لوګوګانې وي، نو دا لوګو دپاره دا اوس دلته نه انتقالېږي که نه. نو تاسې چې کله یو لوګو یو عکس راوړئ نو تاسې به راشئ رب ټیکس ته، هغې څخه وروسته فکس پوزیشن آن پیج به ورته انتخاب کوئ. نو هغې نه وروسته تاسې کولی شئ چې فرض کړه دا دلته راوړئ، کوشنی یې کړئ او تنظیم یې کړئ او په دې شکل یې دلته پرېږدئ. نو دا هم موږ سره په رب ټیکس کې چې دی د فکس پوزیشن او موو ویت ټیکس خبره وه. موو ویت ټیکس خبره دا چې هرې خوا ته انتخابوم ټیکس به ترېنه تښتي، ټیکس به ترېنه لرې کېږي او زموږ تصویر به ځان ته ځای پیدا کوي. بله خبره هم دلته مور لیوټ آپشنز دي. کله چې زه دلته راشم ګورئ دا همغه خبره کوي، انلاین او سکویر او ټایټ او څه رقم غواړئ دا عکس، ان فرنٹ اف ټیکس بیهایند ټیکس دا خبرې دي، رب ټیکس لیفت او رایټ او دا خو موږ تاسې وویلې. دلته یوه خبره بل مهمه چې دا هغه ډسټنس فرام ټیکس دی. زه داسې کار کوم زه دغه خپل آبجیکټ یا دغه عکس چې دی سکویر انتخابوم، له دې څخه وروسته زه راځم دا دغه د پاراګراف منځ کې ږدم چې کله مې کېښوده د دې شاوخوا کې چې دا کوم سپیس دی دا کسټومایز شکل باندې خپله غواړم اضافه کړم. نو ته به یې راشه مور لیوټس ته آپشنز ته د هغې څخه ډسټنس فرام ټیکس ټاپ طرف ته څومره ځای تش شي، زه وایم یاره ټاپ طرف ته 0.5، باټم څومره ځای تش شي، زه وایم یاره 0.5، لیفت طرف ته څومره ځای تش شي 0.5 ورته انتخابوم او رایټ طرف ته هم 0.5 ورته انتخابوم او کې کوم. ګورئ دغه شاوخوا لیکل ترېنه ټول لرې شول. نو دا هم موږ سره دغه د آبجیکټ څخه دا ټیکس چې دی څومره ډسټنس ولري، څومره فاصله ولري، هغه فاصله تاسې کولی شئ له دې څخه انتخاب کړئ او سیټ از ډیفالټ چې ورته انتخاب کړم هغه خپل نارمال حالت ته بیا بېرته راځي. نو زه ورته راځم دا مور لیوټس ته او له دې څخه وروسته دا ورته ټول صفر کوم بیرته. ګورئ دا به ورته ټول صفر کړم، یعنی ټاپ طرف ته هم باید صفر شي، همدا ډول باټم هم باید صفر شي زه ورته وایم، او دا رایټ هم صفر شي او ورپسې دا هم صفر شي. اوکې کوم. ګورئ مکمل صفر شو، شاوخوا ورسره مکمل زما د عکس سره زما د آبجیکټ سره دا ټیکس مکمل ونښلېدلو. نو دا هم موږ سره د رب ټیکس خبرې وي چې د کله پکچر موږ تاسې راوړو څه ډول هغه پکچر موږ موف کولی شو، بیهایند ټیکس، ان فرنٹ اف ټیکس، سکویر، تھرو، دا مسایل تنظیمولی شو. بله خبره دلته موږ سره برینګ فارورډ ده. ګورئ دې دپاره داسې کار کوم یو کنټرول ان سره یو نوی پیج اخلم، چې کله مې نوی پیج واخیسته بیا راځم انزرټ ته، د انزرټ څخه وروسته شیپس ته راځم او زه ورته وایم چې دا یو شیپ یو سرکل رسموم او ورپسې بیا راځم انزرټ ته او بیا وایم چې یار یو بل سرکل هم زما په کار دی، دا خو دوم سرکل شو. لږ بیا ورته نږدې کړم په ایرو کی باندې، دا دې ته به یو رنګ ورکړم، فرض کړه دې ته به یو سور رنګ ورکړم او بیا هم راځم انزرټ ته او د انزرټ څخه وروسته شیپس ته راځم او شیپس کې وایم چې دغه یو بل سرکل هم راته جوړ کړه. لږ به یې دې پلو کړم چې ښکاره شي ټول، دې ته وایم زیړ رنګ ورکړه. ګورئ دا ما سره 3 آبجیکټس شو، صحیح ده. زه هغه شاته آبجیکټس لیکوم او بیا راځم لیوټ ته. کله لیوټ ته چې راغلم برینګ فارورډ، ګورئ برینګ فارورډ څخه هدف دا دی چې دغه شاته عکس چې کوم ما سلیکټ کړی انتخاب کړی دا یوه خانه مخکې راوړه. برینګ فارورډ ورته انتخابوم، ګوره سوري لاندې که دی ورته مخکې کړه. خو که چېرته زه ورته راشم برینګ ټو فرنټ، د ټولو څخه به دا عکس ماته مخکې کړي چې کلیک مې کړ دواړه یې شاته کړه دا عکس یې مخکې کړه.
نو دا موږ سره او برینګ ان فرنٹ اف ټیکس او ټیکس خو موږ سره نشته خو چې وي د ټیکس سره مخامخ راوړي یعنی د ټیکس مخې ته راوړي او سنت بیکورډز هدف دا دی ګوري دا چې ما انتخاب کړی ورته وایم سنت بیکورډ دا به ما یوه خانه شاته کی خو که زه ورته همدلته راشم او سنت ټو بیک وکړم د ټول نه به ماته شاته یوسي نو دا موږ سره د یو آبجیکټ یا د یو عکس چې څو عکسونه یې کوم عکس مخکې راوړي کوم عکس وروسته راوړي د دې مسایلو پورې خبره کوي بل هم سلیکشن پین دی سلیکشن پین موږ تاسو په هوم کې هم ویلی او زه سلیکشن پین انتخابوم دلته ما سره دغه سلیکشن پین شو کېږي زه وایم یاره دغه اوول لومړی دریم عکس زما په کار نه ده دا لرې کوم دا اول هم لرې کوم یوازې دا دوم پرېږدم یا وایم دا دوم هم لرې کوم دا اول پرېږدم هر یو چې ستاسو ضرورت وي نو هغه کولی شي دې څخه کلیک وکړئ دا سترګه آن او آف کړئ دې ځای نه ورکېږي هیډ آل مکمل نه غواړم شو آل ټول غواړم دا هم موږ سره د سلیکشن پین خبره وه یعنې موږ تاسې په دې شکل کولی شو خپل پکچر یا آبجیکټونه تنظیم کړو بل هم موږ تاسو سره د الاینمنټ خبره ده ګورئ دغه آبجیکټ ما انتخاب که صحیح ده زه الاین ته راځم د الاین څخه وروسته ورته وایم الاین لیفت د آبجیکټ به راته لیفت طرف ته ویسي که ورته وایم چې الاین سنټر دا به سنټر ته راته راوړي که ورته وایم چې یاره الاین ټاپ طرف ته به ویسي نو دا ټول د الاینمنټ پورې خبره ده الاین باټم لاندې ته به موږ د پیج لاندې یا باټم ته به موږ ته راوړي نو رایټ طرف ته غواړي رایټ طرف ته راوړي او بیا ورته لیفت انتخاب او لیفت طرف ته راوړي ټاپ انتخاب او ټاپ ته راوړي هرې خواته چې ستاسو په کار تاسو کولی شئ چې راوړئ بل ګورئ ډسټریبیوټ هوریزنټلی دی او ډسټریبیوټ ورټیکلی دی د دې څخه هدف دا دی ښه ګورئ زه به کنټرول ان سره یو نوی پیج واخلم چې کله مې نوی پیج واخیسته د هغې نه وروسته به زه راشم فرض که زه به یو مثال به زه تاسو ته جوړ کړم چې تاسو فقط په دې باندې پوه شئ زه فرض که دغه اخلم ورته وایم دا زما سره یو آبجیکټ شو او یو کاپي به یې واخلو او دا یې ورته وایم دوم شو بیا یې سلیکټ کوم کنټرول او لیفت کلیک سره د دې بل کاپي ما اخلم او بیا زه دا سلیکټ کوم او کنټرول لیفت سره د دې بل کاپي اخلم او بیا دا سلیکټ کوم کنټرول لیفت سره د دې بل کاپي اخلم او بیا سلیکټ کوم د دې کنټرول او لیفت کلیک سره د دې بل کاپي اخلم ګورئ دا ټول ما کاپي کې صحیح دی که نه له دې څخه وروسته زه هوم ته راځم او هوم څخه وروسته زه ورته دا سلیکټ انتخابوم سلیکټ آبجیکټس به ورته انتخاب کړم اوس زه راځم دا ټول آبجیکټ سلیکټ کوم بیا وروسته راځم لیوټ ته کله چې لیوټ ته راغلم زه وایم اول خو دا ماته ګروپ که ګروپ په دې معنا چې ټول یو شي ګورئ دا اوس ما سره ټول یو شو که دا انتقالوم یو نه انتقالیږي ټول انتقالیږي ولې د دې ترمنځ د سپیسینګ فرق کوي یو سپیس لږ دی د یو سپیس زیات دی زه غواړم دا سپیس یې هم جوړ شي ګروپ خو مې که ګروپ او ان ګروپ له دې څخه کولی شي ګروپ ان ګروپ که چېرته ان ګروپ کوم زه اوس انتقالوم یو انتقالیږي خو یاره وایم نه داسې کار کوم دا ټول به سلیکټ کړم خو اول به تاسې هوم ته راشي دلته به سلیکشن ورته واخلي چې شی سلیکټ آبجیکټس یوازې که ټیکس وي ټیکس نه سلیکټ آبجیکټس هغې نه وروسته به تاسې لیوټ ته راشئ او چې لیوټ ته راغلی دا به ګروپ کوي چې کله مو ګروپ کړي دې څخه وروسته زه ورته وایم ډسټریبیوټ هوریزنټلی چې کله دا ورته ما انتخاب کړو ګورئ په هوریزنټلی شکل باندې د دې ترمنځ ماته سپیس زه وایم جوړ کړه د کمانډ چې کار ونه کړه دلیل دا دی چې موږ دا ګروپ کړی او دا به د ګروپ نه اول وباسو دا به ان ګروپ کو اوس ما ان ګروپ کې د دې نه وروسته الاین ته راځو ډسټریبیوټ هوریزنټلی ورته انتخابو ګورئ دا ټول په یو اندازه په یو سپیس سره موږ ته جوړ کړه دا به دا کم آبجیکټ چې ښکته او پورته وي دا به موږ ته نه جوړوي فقط د دې ترمنځ به یو اندازه سپیس راوړي که چېرته همدغه آبجیکټس تاسې راشئ ورته دلته ورټیکلی ډسټریبیوټ ورټیکلی انتخاب کړئ د دې څخه هدف دا دی چې دغه که چېرته په دې شکل موږ د آبجیکټ ایښودلی وي نو د دې په دې شکل باندې ورټیکلی شکل باندې د دې ترمنځ دغه سپیسینګ جوړوي اوس موږ هوریزنټلی ایښي هوریزنټلی یې موږ ته جوړ کړه که چېرته موږ همدغه آبجیکټس واخلو دلته په ورټیکلی شکل باندې یو کېدو او بیا یې ټول سلیکټ کړو او ورټیکلی ډسټریبیوشن ورته انتخاب کړو نو همدغه یو کار کوي دواړه بله خبره هم دلته ویو ګریډ لینز دی ګریډ لینز غواړي نه غواړي یاره نه غواړم بیرته ورته چیک آف که نو دا هم موږ تاسو سره مهم اپشنونه په الاین کې بل هم روټیټ لرو ګورئ روټیټ ته چې کله راشي دغه فرض کې یو آبجیکټ ده دا څومره غواړي روټیټ کوي 90 درجې غواړم روټیټ کړم روټیټ لیفت 90 درجې غواړي ورټیکل غواړي هوریزنټل غواړي هر ډول چې تاسو په کار وي کولی شئ چې خپل آبجیکټس روټیټ کړئ له دې څخه د روټیټ څخه هدف یعنې تاو راتاو یې کوي
نو دا زمونږ د نن درس سبا ان شاء الله په ریفرنس باندې خبرې کوو. د نن لپاره همدومره درس کافي ده.